بسم الله الرحمن الرحيم ولا تؤمنوا الا لمن تبع دينكم قل ان الهدى هدى الله اي اوتى احد مثل ما اوتيتم او يحاجكم عند ربكم قل ان الفضل بيد الله يؤتي من يشاء والله واسع عليم يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأمين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين إن الذين يشترون بعهد الله وإيمانه ثمنا قليلا أولئك لا خلاق له في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم وإن منهم لفريقا يلون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون ما كان لبشر أن يؤتي الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا أمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أي أمركم بالكفر بعد أنتم مسلمون صدق الله العظيم مقصد سورة آل عمران بيان آسا دور ما صليكم جي مخي سورة كي بيان شوه خدلت زياد وضاحت أو زياد تفصيل سرا اس بات توحید اس بات رسالت جہاد فی سبیل اللہ انفاق فی سبیل اللہ سورت دریو سو کی تقسیم دے اول ایسا آیت نمبر 63 پوری دا پائے کہ اول مسئلہ اللہ یوال ثابتول ذات و صفات کی اگر دریو بابونوں کی تفصیلی بیان شو ہر یو باب کی شپک شپک خبر دا ہر یو باب نمبانا ہے خبر دعوت توحید بالعدلہ دو ایسا دا آیت نمبر 64 شروع شوی دا سلور شپیتنا دا تر یو سل یو پوری دا اتدرش آیتونی تقریبا پا دیکی دویم مسئلہ چی اس بات رسالت تے آقا بیانوالی چی او سرا پینزلس پلیتا دا لکتاب ہوں چی دا حقیقت کی پر رسالت دے غی اعتراضو ندی تردید آئے پوری شپک فلیتا بیان شیوی دی اول فلیتی اول خباثت آیت نمبر 64 کے اتخاذ الاحبار و رہبان فی تحلیل و تحریم فل مولیان او فل پیران بے دے ہیل حرمت بسلہ کے خدای توب ترسول یو شے چے با خدای حلال کرو مولا سے بارام کو نو چاہ جرعت نو چاہ گے حلال کروے یو شے چے با حلال لیکن مولا سے با حرام کو اگر چانش حلال ہو لے یو شے چے با حرام و مولا سے با حلال کو تو چاہ جرات نو چاہ گا علال کی واشے دادا یو فلیتی وا دا فلیتی ننم دا فلیتا والی بیانی منگتا چی منگ دا سی نشو دا غی دین تباشے پا دیوانو چی خدای رستو کرو پیغمبر رستو کرو افیران مولیان مخی کرو ننم وی مشایخ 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 مانا خود قرآن سنت دلان دی مانا دانا چی چاہتا پا دروغ دا غیو قول پیش کرد تو آج چاہو دا ٹھیک دے قرآن بانو تا دا کارتو لے مشیخ دے دا خبر پا قرآن تا دا پا سنتو تا دا که برابر وا وایخ لے کنی عزت والا پا خپل دا کوا بیزتی ما کوا عالم دے لوی مشر تارے خو مطلب دا رہے خودے نبی نمخی کے پیغمبر دے نمخی کے نمخی کے دوی ما فلیتی آدم ارفین سٹ و چیان سٹ ستا سٹا سٹ کیم احتجاج بالباطل پل غلط دین اگا پا غلط طریقو بانے اگا پل غلط عقیدی اگا پا غلط دلائل بان ثابتول داد یہود یو فلیتی وانن دا فلیتی مولیانو کشتے زان نبی عقیدہ جوڑا کری مڈیوری وسیلی دواتو شتے حیات الانبیاء شتے اب یا پا دلائل سی وسا دلائل بڑی آخوا دی خواقوالی دو قرآن نفی دلیل نی دو سنت نفی نی اسی با لگی فلان کیوئے لی ڈنگلی وی لی دا آقا فلیتی دی دا آقا پخوانو یہودو درہم فلیتی آتما رو نتر کے دا اللہ دی کتاب نبی خلق کرو
لکه نن وړي وای دی علوم په کار دی دا ډیر ګران کتاب دی او چې شپاړو تور مې نه کړې به قرآن نه بیانې سنت هم خلق کړی بدعت شروع کړی پکې سلورم فلزی آت برویا کې د الله په کتاب باندې کفر کول یو حق مسله و غنه به انکار کو پینځم فلتی حق باطل ګډوډول آت بر کتر کې تلبیز حق بالباطل حق خبره و غیله به رنگ باطل ورکو باطل به غیله به حق رنگ ورکو خلق خونه په عوام غریبانان او شپږم فلتی آت نمبر 72 کې وا تلبیس الدین علی ضعفاء په ویل مخال کو باندې دین ګډوډول شاگردان ته به سار کې ورشي کینی محمد صلی الله علیه وسلم اما دیگر کې مکه په لارو کې ګرځي چې څوک وي ولی یره هغه خو څه بل څه بل څه وي مون خو ګنا ول الله کتاب دی نه خو بل څه نن واغه طریقې دي د حق پروت علما او درتونو کې به راولېږي شاگردان یو ورځ دوه ورځې درې ورځې هفته بیا به منی شي نو که بیا څوک تپوس کوي ولی مولوی صاحب یاره مونږ خو دا سب خبرې کې دا خو پکې بل څه بل څه وایي پوه شي نو خلک باندې خلکو باندې اشتباه راوستل ننی سبق کې وم پلیتی د یهودو الوصیت بالیهودیت المنسوخه خپل منسوخ دین په هغې باندې یو بل ته وصیت کول چې ګور دا پرېنه دی د پلار نیکه دین به زوړ نه پرېږدی ګورې چې څوک دا مسلې کوي نو وایه ښه ده او که دا نه کوي نو ګورې بیا ته ځان ساتئ یعنې د هغې کمه هغه چې د خپلو مشایخو هغه کومې عقیدې یې ښکاره کړي غلطې که هغه څوک بیانوي وایه ټیک ده دا عالم دی او که هغه نه بیانوي وایه دا عالم نه دی ولا دا آیات چې ګران لږ معنې کومه لبزي او بیا په دې باندې یو دوه اشکالات دي په هغې به خبرې وکړو انشاءالله آسان به شي آیات ګران دی سې امام راضي غونې سړی هغه وایي هذي اشکل آیا په قرآن کریم کې دا ټول نه زیات مشکل آیات دی زمونږ ملګری دی مشر دی میر سمیع الحق الله دې ښه ساتي دلته سربند کې د هغه مدرسه وه ډېر ښه عالم د شیخ زوړ شاګرد و څه 32-33 دورې شیخ سره کړی د شیخ په ژوند هغه دوره نه وه پړاو کړی بلکې چړومبای مولانا څه ړومبانه دوره کول هم ولته ناست و دې دپاره ناست و چېره که څوک راځي ځکه خو هلک دی نو اسې نه چې څوک راشي او په دروب رانه شي نور مولانا خو ټیټ عالم و خو لکه دیغ دا خیال و هغه دی دا ما هغه سره دوره کړې وه په 1997 کې غالبا دی آیات ته چې راغې امام راضي وایي چې دا اشکل آیات دی ډېر زیات مشکل دی نو هغه وایي کاش چې امام راضي د بدرای وبس کلی وي چې مطلب چې مجبور کې درس کړ دا هغه دا د امام راضي تنقیص نه وګوري ښه بعدې خلک په دې نه پوهېږي وایي ګور د امام راضي تنقیص یې کړی امام راضي ځان له خپله مرتبه را لوی عالم دی لوی امام دی د فنونو د قرآن د ارث امام دی د احادیثو د فقه ډېر لوی عالم دی دا خو هغه خپل هغه اظهار ښکاره کو اظهار یې کو د شیخ القرآن د محبت او د هغه د علم یو ځل یې وی ما ته خلوی چې ته عالم یې وایي قسم په خدای دی قسم په خدای دی که چېرې زه پوه شم چې شیخ القرآن د علم زرم ایسه ما ته حاصله شوي انزه په عرض خیرات کوم ډېر لوی عالم و اوس هم ژوندی دی افغانستان کې اوسېدلی وایي که شیخ القرآن د علم مونږ ته وایي هغه معلوم و کنه چې د هغه کوم علم و دا خو یې دا پرېږده نور خلک چا به سوي چا به سوي دی امیر دی او چا به سوي مونږ ته د هغه علم معلوم وي یې که ما ته پته ولګېده چې شیخ القرآن رحمت الله علیه د علم زرم ایسه ما ته حاصله شوې ده نو دا په غرض باندې غواله لو به خوشاله نه نو هغه دا هغه چې دا آیات کچرې امام راضي کته فنج فیر تر هغه لوین دا به تاسو شو یقینا چې آسان آسان دوز به تاسو ګوري واشه په معنا کې مشکال او ترکیب کې مشکال دی ولا تؤمنوا الا بذي معنا کو او ایمان مراوړی په چا باندې الا مگر ایمان را لمن فاغا چابان تبیع دیدن کم چی تابعی استاتو دین کم چی استاتو غنی مسلک والدی اگر با منای نور بند مانای خواه که قرآن نوی که دا حدیث نوی
خو چې ستاسو د دې طریقو قائل نه وي نو هغه به نه مني. دا د یهودو خبره. قل ان الهدى ود الله و یقین هدایت چې دی هدایت د الله دی. ایوتا ولې تصدیق بکوئ؟ ځکه چې ور به کړی شي یو تن ته درجه مثل ما اوتیتم فشان د هغه درجې درکړی شوی د تاسو ته، او یحاجوکم عند ربکم یا به جګړه کوي تاسو سره فدید رب ستاسو قیامت کې بیا. قل ان الفضل بيد الله و یقینا غوروالی فلا د الله کې دی اتی میشا ورکی دا غوروالی چاله چې خوښ شي والله واسع علیم الله فراخ علم والا دی. یختص برحمتی میشا خاص کر اللہ پخبل مربانہ پوری چالی چی خواہ خشی واللہ ذو الفضل العظیم اللہ خوان فضل اللہ دا خو لفظی ترجمہ کینے دیکھ دو اشکال دی. یو اشکال دار ہے چی دی ایمان سے لہا میشہ دفارا بی را دی دیدہ ایک لام را گئے لیمن کی دا لام نو دا والی دا اشکال دی. دویم اشکال دا دے چی پا منز دا معلول او دا علت کی جملہ مترد را غلے قل ان الہدا و دا اللہ دا ایو تا احد مثل ما اوتیتم یو علت دے او حاجوکم عند ربکم دا دویم علت دے دا لا تؤمنو دا فارا انا لا تؤمنو معلول دے او ایو تا احد مثل ما اوتیتم دا علتو ندوا رستو نو د علت د علتونو د معلول منځ کې جمله متردده ولې راغلی ده قل ان الهدى ود الله دا دویم اشکال دی. او جواب ګورئ، د لومبی اشکال جواب دا دی چې ایمان کله په معنا تصدیق باندې وي نو بیا د هغې په مفعول باندې لام داخلیږي، د هغې سله لام راتلی شي. دیده که من مفعول دا لا تؤمنو دفارا نو پدی بانی لام را غلی ده، نو لا تؤمنو اصل که دا لا تصدقو ده، تصدیق مکوی. چی ایمان که لفا مانه تصدیق شی نو بیا سمانه بیا داغی پا مفعول بان لام را تلی شی لکه دلتا. لکه صورت انکبوت لگو ری خیر ده آت نمبر چپ چپ بیس فآمنا لہو لوت دا مانا چی مان را پا دوان لوت اسلام و پیغمبرو فآمنا لہو لوت نو تصدیقو که دا ابراہیم اسلام لوت علیہ السلام چی آو دیٹی کوئی طول خلق مخالفو پلار مخالفو طول مخالفو ماماگان مخالفو طول قوم مخالفو وزران مخالفو دارواری چودے و سر ادری دا وی دی ٹھیک کوئی زما اتر وی ٹھیک کوئی بس دنیا یو فلوا او لوت اسلام تو سرو دو پا آمان دا مانا چی مان راڑ پا دا لوت اسلام پیغمبر پیدایشی مومینی خواه دارنگی صورت یوسف پو گوری تاسو دی ایمان سلا کل چی ایمان پا مان دا تصدیقی بید ایمان سلا لام رات لیشی. آیت نمبر 17 سورۃ یوسف 12 پارا قالو ودی یا بنا یوسف علیہ السلام رو دی پلار تا دوکا کڑی یوسف علیہ السلام تے بوتا او التا کویت غردول دے قمیص ولا پ وینو کی لڑل چیلے لار کو داغ پوینا کر اگل پلار تے وی دی چی اغا شرم خو خور داغی بیان کی قالو ودی یا بنا او بابا ان ذهبنا بشک منگا لاڑو نس دبی کو منگا منڈی والے اس سے باغ د مقابلے منڈی کبڑی مبڑی و ترک نہ یوسف آئند مت آئنا اپرے خود منگا پری خود منگا یوسف علیہ السلام پل سامان سخا منگا کبھی سنا وغیرہ چکم اس کی سپلائی مپلائی کوٹو نہ واس کٹو نہ ایسا ہم کہنا چی بچے تل تنا سا سو کیوں نسی فاکل او ذیب او خوڑو اغلا شرمخا وما انت بمؤمن لنا سمانا تب ہم ایمان راڑے ہا پیغمبر دے زامن پیغمبران دی انی تو تصدیق کون کے دنگ خبر دا مانا
وما انت بمؤمن لنا ان تصدق ان كذنگ خبري زنگ خبر ماني نه خو ولو كنا صادقين اگر چيو منگا رشتيني دي ایمان سر لام راغل لنا پوش دارنگي صورت توبه وګوري بس مثال نه ته اوسو په راکوما چې سبا تاسو تکلیف را نشي ارد امریکا څاډو ګر سر توبه پر نمبر 10 دی ایمان سلا لام رات لے شو کل چی ایمان پر ماند تصدیقی و منهم الذين بعد المنافقان آکتان اذون النبی چی تقریب اور کئی نبی علیہ السلام تھا و یقول و هو اذن دی اور دن کے دار چا خبر ہے دار چا خبر تو کی دی کسو کو دروغی کرختیا و ساده سڑے دی مڑا اسو بھائی یار استاد جو ساده دی اگر دار چا خبر بنی قل اذن خير لكم و اوریدون که ده خو خبر استاسو استاسو خو خبر اوری بعد استاسو ده غل بیدتی لنه که انتصال چی گنه پوه نشه یو امنو بالله و دلتا ده ایمان سلا بیر آگره ده که ده ایمان پخپل بانه یو امنو بالله ایمان راری فا الله بانه و یو امنو للمومینین ایمان راری پا مومنان بان نبی علیه السلام استغفر الله یو امنو پا ده ایمان سلا لاب راگ للمومینین بالمومینین نو ایو گراتا نو دیا کہ ایمان پر ماند تصدیق دے وی امنو للمومنین او تصدیق قید مومنان دا خبرو استاد خبر نمانی اسی دا یعنی مروت دا سرکی دا نا چگنی اگر دوکا کولشی پیغمبر بسنگ دوکا کے وی امنو للمومنین او تصدیق قید مومنان دا خبری تا تخو منافقانی و رحمت اللی لذین آمانو منکم نو دارنگی ایمان سلا لام واقع کی دیشی خو فشار دې چې ایمان ایمان په ماده تصدیق شو په معنا څه کوي ولا لو لا تؤمنوا لاحد ولا تصدقوا لاحد دا معنا او تصدیق مو کوي دې چا ته بر تخ نو چې دا خالم دی الا مگر تصدیق کوي لمن دا چې الا تصدقوا لیکن مگر تصدیق کوي لمن دا چې تبي دین کوم چې تابع استاد دین لکن نو وای چې څوک وای چې حیات الانبیاء شته دنیاوی حیات هغه یو خبر دخی حیات هغه باندې خو د چا اعتراض نشته خو شته خو بار خلک وای نبی اسلام داسې په قبر کې پروت دی لکه څنګه چې په ژوند باندې نو موږ وای چې ژوند دی بیا را باسه ولا ظالمه هر او دی ولینا نه حیات درې قسمه ده یو حیات دنیاوی دی هغه د مور د خېټه شروع شي تر مرګ ده روح په بدن کې د مور د خېټې نه واچېدې شي تر مرګې مرګ روح ایستی چې روح یا لیدر شي یا جین ته نو بدن مړ وي روح ژوندی وي دغه ته په یو اعتبار ژوند وایي د روح په اعتبار او د بدن په اعتبار ته مرګ وایي مرګ وایي دې ته چې روح د بدن نه جدا شي یو د اخروي یعنی حیات د قیامت نه بعد دی وایي وایي حیات الانبیا چې څوک حیات الانبیا نه مني هغه به نه مني ګورې څوک چې وایي چې مړی نه اوري به نه منئ ګورئ څوک چې دین فروشي نه مني ابه نه منئ دا هغه خبرې دي ولا تؤمنو او تصدیق مه کوئ دی چا د خبرې الا لمن مگر تصدیق کوئ دا هغه چا تبیع دینکم چې تابع استاد دین استاد طریقو دا ایو اتا دا قل ان الهدا هدا الله دا یو تا دا حل شکنه یو اشکال او دویم اشکال یا ان الهدى هدى الله جمله معترضه په مین د علت معلول کول راغلی دا غي جواب کو معلول یو لا تؤمنو علتون دو ایوتا احد مثل ما اوتیتم یو علتو او یو حاجوکم عند ربکم دا دویم علتو نو اس کو جمله دا تر اوره خیالو کئی چو لا تؤمنو الا لمن تبع دینکم بین یوتا احد مثل ما اوتیتم او حاجو گوین در ربکم قل ان الهدى ود الله قل ان الفضل بيد الله نو دا دوارا دا جوابونه دي حاصل کی دا غی دا خبره نو دا دوارا بد دی یو علت جوابونه شو او حاجو گوین در ربکم دا ایو تا دا پات شو دا دی او ایو تا حد مثل ما اوتیتم دا دی علت جواب مخ کی کو پوش او دا بل چکم دے او حاجو کوم اندر په دې جواب د دې جواب رسو کا قل ان الفضل بيد الله يؤتي من يشاء پوش په اوسه جمله بدو جوړيږي جمله بدو جوړي خیال وسه کوي جمله بدو جوړيږي
لیکه دان فرخان ولا تصدقوا لاحد قرات کبدا سنوی دا خدا تا سب تفسیر و امگره قرات کم دا چه سنگ دا شن بیوائه تفسیر داره ولا تصدقوا لاحد الا تصدقوا لمن تبدينكم بأن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم قل إن الهدى هدى الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم دا جملة شو أوليكا جس سوا ما قاغت ما قولي جس سوا ما قولي كاي ولا تصدقوا لأحد إلا صدقوا إلا تصدقوا لمن تبدينكم بأن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم قل إن الهدى هدى الله قل إن الهدى هدى الله يؤتيه من شاء والله واسع عليم ده جملة شو دوما جملة بوري ولا تصدقوا لأحد إلا تصدقوا لمن تبع دينكم بأن يحاجوكم عند ربكم قل ان الفضل بيد الله يؤتي ما يشاء والله واسع عليم دو جمله شيء بوش بوش اوس بمانا داس کوي او تصديق ما کوي دي چا مگر تصديق کوي دا غچا چې تابي استاد الدين ولي بان يوتا په دي وجه چور بکري شي او تن ته درجه په شان دا درجه درکو شي تاسو ته بیا باغه ته خلق عالم وای نو بیا باغه له خلق دي درته بکيني و دا وای چې دا علم نه دی دا امیر دی په اسم نه پیږي عالم وته نو وای ولی وته نو بیا یو اوتا حد مثل ما اوتیتم په دی وجه چې ور بغی دی دا هغه ته درجه په شاندار درکړ شو تاسو درجه خلک وته بیا عزت بوله کوي درسته به کینی عالم وته نو جواب قل ان الهدى هدى الله و یقین واحد یقینا هدات هدات د الله دی یعنی د الله لاس کړي ستاله اس کنه يهودي کته ما تعلیم نه غنی مال به خلق نه را دي دا لاله کی دا ته مال به خلق خدا را ولي یو اوتیه مې انشاء ورکه د هدات چاله چې خوخه جو الله واتو عظیم دا روم با جمله شو سوک توک پوه شو ها او دوی ما جمله ولا تصدقوا لاحد او تصدیق ما کوي د هیچا الا تصدقوا مگر تصدیق کوي دا اچا کتابی شو ساده دین دا او په معنا د بیان کا بیان یحاجوکم عند ربکم په دی وجه چې جګړه بغی تاسو سره په نیز درسته په قیامت کې نن به نن که تاسو د خالم دی او د قران نو قیامت کې دی چې یا الله دې خود منل و ما خو بیا هم زما خلاف کو نو ستاده خبره په تا باندې دلیل کې به آلته قیامت کې نو جواب قل ان الفضل بيد الله و یقینا غروال فلا ذا الله کما له با الله اسم التفضیلت راکې زبم پتا ته گوئی کومه بې ایمانانو واشه یؤتیه ما یشاء ورکی دا فضیلت دا غورواله چاله چې خوخه شي والله ذو الفضل العظیم الله خوند فضل لوی ده آسان شي ګران ده ها شیخ القران سوره په آسان حل کړی دور په آسان تفسیر کې وګوره زه بیا تپاشو اردو والو غریبانو اسې معنی لیکلی غفری دی خو نه کیسه کم چې تفسیر دی اوچت لوی غټه آی کې وګوره نه پويږي په شیخ رحمت الله علیه ډیر په آسان حل کړ ډیر زیات په آسان باندې والله واسع علیم الله له فراخ علم والا دا الله علم ارث ترسلی یختص برحمتی خاص کای په خپل مهربانتیا پوره چاله چوخی پیغمبری ورکی د پیغمبر وراثت ول ورکی زمون غوړي معمولی خلک ار خپل پیغمبر وارثی کی او خلک غته کینی واشه دا رخته کار دا د چالاس کله مولا پلاس ک یو ټکه به چاله او ساس ک به چاله نور کړه یو ساس کې به چل نور کړ کړه د پلاس کې دا د خدای پلاس کې ده هدایت د خدای پلاس کې ده مکمل د سورت نساء وګوره آیات خو نه یره خو یا مخې له براشي ان شاء الله آیت نمبر 53 ویدئی تا مولیان مو آئے آد نمبر اکاون کی وہ اگور اکاون باون ترپن علام ترائیل اللہ دین ہو تو نصیب مل کتاب ایتن اگر کسانتا چورکرشو تا سیسا دا کتاب سال پاس مل پاس دکری سار پانا ہوئی سا کتابو نے ویری وارا مارا یومنونا بالجبتے
ایمان راړي په کوډو مان تر باندې او کنه تعویز کې اثر شته کنه د مینې تعویز وای کار کوي کنه وتعوت ایمان راړي په غیر الله باندې او وای بابا را سي دیش کنه بابا لکه په ژوند کې چې بل ته خیر نو شر رسول شي مرد بعد هم کول شي د ډاګای مولا کتاب دی پوه شي البصائر پوه شي ډاګای مولا وای عالم دی دا دی لوی عالم دی شیخ الحدیث دی وتعوت ایمان راړي په غیر الله باندې چاو نه په نقصان رسول شي مرد بعد هم ان الاولیاء یصرفون في حياة الدنيا وبعد الآخر بعد الحياتين بعد الممات مرنا بعد ويداشا جملة را پورا جملة ما نيرا خم دا غصدا چه اولياء چه دا تصرف كولشي پا دنیا كي وما دا لرنا تال نقصان فايدة ورکول اما مرنا بعد هم كولشي والطاوت ويقولون ما تشتك كتاب یو د شیخ البصائر دی رحمت الله علیه هغه په دوه متو لیکلې یو په سمایم په نفی سمایم او تا بل په نفی د وسیلې زواتو نو هغه بیا دغه جواب کړی دی سو جواب دی خو بس لیکلې ده نو ويقولون وای دا بېمانان دا کتاب للذین کفروا هغه ځان چې کافرانی منکر د قران دی وای ها اولای آدا دا خلق دیر هدایت والا دی من الذین آمنو دا کتانا چی ایمان راڑی والی سبیل داری دا بیراتیان وی دیر لی علیمان دی ادھا گا خوی پیس کم ندی جواب تا گوری سم اولای کالذین لعنهم اللہ دا کتانیش پا لعنت کری دی لاللہ شیخ پرست غلط ہوئی باطل فرد تیٹی کو دا لعنتیان دی ومیلعن اللہ او چاہت چی فلانت کی اللہ فلان تجللو نصیرہ هرگز اوبانو میں اخلاص حکم دادی چی لعنت تب اخلاص کی ام لهم نصیب من ملک آدیل دا اختیارا دیل دا برخ دا اختیارا دا لانا چی دی بسو کالیم کنی دی پلاس کنی چی دا علیم کن فا ایزان که چریوی دی پلاس کی اختیار فا ایزان نم پدا وقت که لا اتونا نا تنقیرا نبی ورکر آمو خلکو دا زرا برما علم که دی پلاس کیوی دا قرآن یو سات که ممچال نو ورکر دی یو تک ممچال نو خیر که حق دی پلاس که دی ناکار مولیانو یو تک ممچال نو گوری کنا چرا تاس یو مولا لیدنه چه ومیت یو کرخ سبق خیلی قرآن پیتی تی اخلی پیتی تی اخلی الفاظ و تخی مانا و تا اول خور دینا که وردین چا تخی نا که دی پلاس کیوی یو تک ممچال نو ورکر دی دا دی یهود و صفتو ندی قرآن کریم منگتا دای صفات بیانی چه تا تو اغا شان نشی گوریم دارنگ دلتا ما یختاسو برحمتی میشا خاص که اللہ پخبلی مروانتی آفور چالی چه خواه خجی معمولی سڑے بای قرآن تکینه لوی سڑے تی جوڑ کی پخبل کتاب بوی کی او اغا لوی مولا اغا پا قرآن نفیگی داد اللہ کار دی اغا چه زانی مشور کری پا دروغ و مروغ ابا نفیگی پا قرآن بان اکوای ته پویګما وا سو کسان ته خیره دا نه خره کنه په علاقه کې سو کسان ته قران خیره بس دا سان نه خره راول خپل لکن یو درې کسان وراول چې قران ذکر دا و تا مون چې او تعلیم عالم خو د پیغمبر وارث دی د پیغمبرانو کار خو دې چې پوره علاقه رڼا کی تا چا ته قران بیان کړی دی والله ذو الفضل العظیم الله دې خوانده فضل لوی او ساتمه فلیتی الخیانت چې د امیانو مالونه خوري په غلط طریقو او دا مال جایز دي دا خیانت بیمانی کوي خدای کوم ځای ویلي چې دا جایز دي دروغ وایي او من اهل کتابې د بعض کتابوالونه یعنی مولیانه من آتو د ان تامنو به قنتار کتې امانتدارو ګرځې په یو خزانه باندې قنتار ډیر مال یو دی لیک ادا کوي دا مال تا تا ستا پا مطالبه خ خلق بکشده منگو با علماءو که خشته آقا یهودو که مخ خلقو چا بارت روپای که دو لاک بیوتا که چا تا ببین به هم بچی والا هم رو را واخلا ستا امانت دو واخلا خب کیو دا ایتا نخو خیلا خیر که یو مولا تسکه نو لا خودیری دی بیاور بس خفه یو پینزه در روپای واسا کرد پینزه در چی دا مولی سیدان تا کیره او بیا بنزو غواړم سورہ بعد وای بشه خدا کنه را کجیب ته ورغور دی
تیتی او پینزل سال بعد وارا ویده سا مارو تازی را کرد او گره خیلی تجربه او کهی نو کرده واپس کردن پدی پوش و دا مولا خالم ده دا خسر دا علم ده که واپس نکردن پوی و دا یهودی ده پوشه وامینو بعدی دی مولیان نا من آتو ده انتا من هو بینی نار کتی امان دارو کرده پی اروپای بانی دینار یو سکا دا دا باز ملکون لکه اوسم دا قویت سکا دینار دا اشرپای دا نو ساق اشرپای نی دا سرو والا خود کاغذ دی خو قیمت دا اشرپای دی لکه یو دینار که نسا و پاکستانه سالور سو نزیات روپای دی من چی قویت تطلو نسو ستتر که دا غی پا روپای دا غی پا دینار که زمانگا دیر شروپای وی خود دا بوتو دی ملک باچایی کرده و دا بوتو نمخ که زمانگ روپای شپار سانه و دا بوتو چی دا خروه دیر تکره سرو که ناسی پا تو نکه من سیاسیان نیو نسیاسیان دا چامرست کن صرف زمانگ آقا تره خواه ده چی دا ملک خیرخوایی دا عوام خیرخوایی دا ملک زمانگ ده منگ پا گوزو دنگ بچی پک پات که نو کم تره چی غلی بیمانه دا ملک دشمنی نو دنگ آبادی شهر سوک چی که دنگ روری کفلاری هر سوک چی او کم چی دا ملک خیرخوایی انو آقا هر سوک دی نو منگ دا آقا سپورت کو آمانگ دا آقا ملگرتی آکو پوشه نو بوتو چی دیوی دیر دیر خسده و رومبه کار آقا دا کرو چی قرضو نه دین واقعه دیر زیاد دا رومبه قرضو بل چی دن مخی قرضو نو آقستی بلکه خلکو ایوب خان با قرض ورکو خلکو نه تا تا پتا بی چی جرمنی دا آقا 10 میلیون سر بار کرور دالر والور کرو تقریبا آقا وقت که ایوب خان سیاده ای باته ایوب سپه ایوب کتا پلانه رینگلی آقا ایو پختون بادشاه و زبردست بادشاه و در چه چه تا خونش یاد زمایات ده منگا وقت که پلسم که سبق وی 1965 که چی دا میشن دا شروع که بوتو اغا پسی ستا ستا سنده شروع که او دورا خطرناک پروپیگاند ور پدو کرد چی اغا تا بای خلق بس پیوی اغا چی دا ملک بیاروانی دن خلق ور پدو اغای نا نا زخو سپیم از ماس کار ده اغا بیا سیاست ترونو دا اغا خود چانو دیدری دا اغا لور چانو دیدری خام دیر نیک سڑو پسی کل با گرده دا اغا چی دا کم دا اغس کلی تا بچ راغه پا بس که برا تا پا جی ٹی ایس که برا خپل کلی تا ده هری پورو ترین خاندان نو باشه نو آقا با ده آقا وقت که من خلکو لکردور کو آقا پسی یحیا را هند یخیا خو ایش سڑو ده آقا آقا لگ مودو بیا بوتو را هندو بوتو یو در تو مای در هم یا اول خودو بی پاکستان دو توتی که بوتو سیم آبیا ای مسلمان پختانه دلتاو جنگول تاسو گوری کسانیان چا جوڑ که کسانی پا پنجاب که ولی کسانی نیشته پا سند که ولی نیشته دا پنجاب از سند زمک همونگ ندیر دلتا خو صرف بده چارتا دا که لنگ دا چا زمک وزیعتی یا مردان که بایی نور خو طول زمونگ سوابای غارتا خو دا چا لس کنال دا چا شل کنال دا چی دیر از یاد سل کنال بی چی چارتا خانی دیر دا سل دو سو کنالی بس اللہ کنال ندی خو زیاد دلتا پا مردان که در خانان و آبانو اپا چرسده که ده نو دور فساد پیدا که چرسده که پا مردان که دروس اللہ فساد ده دیر خلق بلا شمرو شو پکه زمیدار و کاشکاران پا خبرو که ورنم که دارن کارخانی تبا کرده کارخانو که در تنظیمون اغا جور کرو نیچه تنظیم جور شو بیا کار که ای با داغ شرم مبتب که تنخواه غصه بدناشه وی در کاغذ کارخانو چرسده که اغا جور کرده ختم شو دارنگ با دی نوخار دی پا لراشی که مالاکی دی که بلا کارخانه اگر طول تبا شوی امانگر علاقه که دی که بلا کارخانه لولی کارخانه وی در طول اگر در وقت که جوری شوی در طول تبا کری در بوتو سیف صاحب صدا پوشی سی کری دیم اگر دین جور کرد دیمون طول ایوب خان جور کرد در دی چوتای آمیرو در توربیلی دیم اگر جور کرد در طول دیمون اگر جور کرد پوشی در آقا نو زمانگ مل چه ده زمانگ مل که دی به خلکو لکرده وار کولی او دی ده خلکو نکرده اخلی نو بار حالا خبران دینار کولا ده بوتون مخ که زمانگ روپای اده کوی دینار ده یو شانتو منگ چی لارو کوی تا نو زمانگ نمخ که افریدیان التا افریدیان تکلا خلق ده دی منگ نمخ که تلو اغیوی زمانگ روپای او ده کوی ده دینار یو شانتو بوتو سه ابتراغ زمانگ روپای
من د بوتو سه پزوانه کې تر 1977 کې هغه دا خط دورو نو زمنګ روپای بیا زمنګ روپای په 33 روپای وي ان په 33 دینار باندې به زمنګ 1000 روپای موږ را لګل درته هغه وخت کې اوس دن بیا ورته د بوتو لور د بوتو زوم او نو شریف دی دور تبا کا پاکستان چې نن دا د کویت په دینار کې زمنګ سور دي 450 روپای دي ڈالر کے ایوب پوخ کے ایوب خان پوخ کے ڈالر کے دم 50 روپے غالباً 3 روپے 3 روپے نن وہ ڈالر کم دا تر دا دی خر بوٹو د بوٹو لور د بوٹو زوما او دارن گی دی نو شریف دی ملک دا استبا کو نو دینار د کویت او سکدا د عراق او سکدا یہ دینار لکہ د پاکستان سکہ روپے دا د ہندوستان غو روپے دا د بنگلادیش غ ٹکا دا د جرمنی کا روبل دے دا انگلینڈ کا پونڈ دے دا امریکی ڈالر دے دا مصر سے کہنا گینی دا دا ترک لیرا دا دا ارچ خپل خپل نو دینار یو سکا دا بس لکه یو روپے او دې ته دینار ول وای لانه دین و نار دې دینار دا کوي چې دا دینوم دے او اور دے که صحیح دی وګټل دا روپای په صحیح طریقه دی وګټل په حرام نه په صحیح ځای دی وګټل دا دین دی دا ولا فائدہ ورکړي دنیا او آخرت دواړو کې اکه په غلطه دی وګټل اکه ته په صحیح ځای لګې هغه فائدہ اندر کوي یا په صحیح طریقه وګټل خو اودې لګول په غلطه باندې بیا هم فائدہ اندر کوي دا دنیا لانه دین و نار نو یا بدا ستا پر دین شی دا اللہ دوست بشی پا دی باندی دنیا کے آخرت کے آیا بدا ستا پر اور شی دنیا کے پر زلی کی پا دی روپای باندی آو آخرت کی پوشی لکہ بعد دی نمونہ پا آئے کہ اسم با مسمائی لکہ بڑا بڑستن اصل کی دار فارسا ہے لکہ بڑا سی تن بڑستن پا پلا گرم نہیں بڑستن چی انہوں نوز ماس خطن کے سور یخی خو چې پک لږ مخ پټ کې او ساته نو پکې را شان ته به اور پکې چا بل کړو زموږ ملګری برارې وی ما خو چل زده کړې پوه شې کامران اجي صاحب سردار صاحب هغه وی دا سر په خلک وو چې هغه شی چې یار ډرایور ته وی هغه وی زه ولګو ما یې بلستم کې ځان سره لکې دم وی چې 15 منټه تیر شو یو کته ور جوړ شي وی کور کې ټول د جراشي وی او جو تجربه مې زده کړل با دا ډرایور دی دا برتن کې ځان سره در نه کوي 15 منټه بعد بیا دا ته وی ته بدن هیټر یې بلې شو دا بیا برتن کې دا کمال شي هغه نه بیا ګرمي وزي نه بڑا ستن د بدن هغه بڑا ته اراجه مکی کمبل کې دا کمال نشته ښه دا تجربه و تاسو ته لاندې شي 15 کمبل په ځان واچو په دې جمع کې ته چیټر دی نه بل کړه کنه دی اخنا په کې دا څو کړاو کېږي په کې او یو برتن واچو نرای غونه ایټر دی نی اپا که مخ پټ گا درنگ باب دا غور شی بس آب یخی گی نتر سارا پوری با پک پروتیا زبردست شی اگه اوکاسوی وی دیر قسمتی ساده وچی دا برستن چای جادا کردی دا دو برستن مانا بڑا سی تن پک پر او دا گرم نی خود بدن دا بڑا سی چی دا گرم کی دارنگ دا ملتان چی ده ملتان دا اصل کې مولاتان درې نوم مولا خدای ته وای او تان وای زای ته چونکی دا د سومنات غټ مندر دی دای کو مولاتان نو مولاتان رورو ملتان شه دا کابل چې دی دا په اصل کې د دې سومنات مندر چې کوم غواګانې به وي غویان به د نظر دا ټول د راجه دهر په حکومت کې دا کابل مخام دلته مسلمانان نو دا ټول هم دغه هندوان مندوان په کابل کې وو دا بیا چې دغه رااله برنه پښتانه رااله بیا صحابه رااله دغه علاقه بیا دې مسلمان را پیر د هندوان په مخه کړه کاته اوس غلوله نو دې دا کې دا د غرونو منځ کې یو میدان دی په دې کې واښه ډیرو نو د سومنات غواګانې به دې ته ولېږلې شړلې چې دې کې اوسرېږي نو دې ته دې وجنه به گاو بل گاو وای غوا ته سنسکرت کې او بل وای چرانی کې جگہ د سرو لزای د غوا نو سرو لزای نو گاو بل
نو بیا چې عرب راغی خو ګاپ نه شولې نو هغه وی کابل کابل ضرور غور من زه د کابل شم دارې دمشق د دغه چې کوم دارو خلافه ده د شام د سوریه د سوریه دا اصل کې د ابراهیم اسلام یو غلام نو نو دغه په نوم باندې آباد شوی دمشق دغه نوم دا پیښور چې دی پیښور دی کې ټول پیښور خلک دي یا پکې یعنی پیښور ولا کوم خلک دي هغه ټول پیښور خلک دي دا که پکې نور څه ویني دا پښتانه دا پکې راغلي دي څه پکې د کابل نه راغلي څه پکې دغه نه راغلي مموندو راغلي څه د پریدو راغلي څه صحابه راغلي څه چارفدین راغلي څه دا شاید د کواټ دې لاکونه راغلي دي نو پښتانه پکې دا دي د دې خپل اوسېدونکي چې دي هغه پیښور خلک دي د دې ګلو نومونه هم په دغه پنکسادان ګلي او کبوترسادان کوم ځای کې بس پیښو د هغې نوم دقه و پیښور پیښور خلک و نوم وله پیښور و ایښی دی دارنګې لاهور هم دغه شان نوم دی سند او هند دا د نوح علیه السلام نو سی و سند او هند د هغې په نوم باندې دا سند او هند دا دې په نومونو باندې جوړ شوی دی بول ټیریر دا سپیو نوم دی بول ټیریر بول وایي غوی ته اټیریر شلوونکی یعنې داسې سپی چې غویه شلوي بول ټیریر موږ ته بول ټیر وایو د نومونو دغه یې که نه اسم بامسما نو دینار ته دینار ولوایي لانه دینونه په یو حیثیت دین دی که په صحیح طریقه دې وګټه او په صحیح دی ولګو او په یو حیثیت نار دی اور دی که غلط دی وګټه یعنې ګټلی صحیح دی خو لګول یې غلط دی نو جهنم ته ولې بوځي ومنو بعضې دې مولیانو نه منا څوک دی انتا مانور که ته یې امانتدار وګرځې په یو روپیه باندې چې یو روپیه وسا کې دی لیودی لیک نه دا کوي دی لا تا ته ستا په مطالبه که تو ته به یو څو ورځې بعد وایم میاشت بعد چې مولوي صاحب زما هغه روپی وایي کله تا مال نه راکړې زما خو هېر دی مولوي صاحب درکړې به قسم خدای در نه قسم نه مالی نه راکړې نه درکوي که ته تې غواړې نه درکوي وکوي تجربه خیر دی معلوم کوي پی کنه خیر یو پنځو روپو نه ځان اړه لوی کوي ما ته بیا وایي چې څنګه چلو ډېر کم به پکې ته میلاویږي چا به ته وایي چې اورا شواده الا ما دمت علی قائمه مګر همیشه وي ته په سر د باندې ولاړ چې پنځه ټیم ورپسې لګېدلی چې مولوي صاحب زما روپی زما روپی زما روپی چې سهار مونځ له راځي ورپسې ودرېږي مخ مولوي صاحب زما روپی ماسپخین مونځ کې زما روپی مازدیګر مونځ کې زما روپی ماښام کې زما روپی ماسخوتن کې نو چې لګېدلی یو هفته نیم ورپسې لګی وي هله مړه تنګ تانه تنګ را دی راته دی حال وي وجه ور سره ذالک بیانام دا روپای چې نه دګی تا د پردې مال چې خروله بیا نه په دې وجه باندې چې دی قالو وای له سالینا فی الامین سبیل نشته په مونږ باندې په مال د امیانو کې زګونه په مونږ سو ملامت دي چې لار د ملامت دي ان د امیانو مال چې مونږ وخرو مونږ له ګونه نشته دا ولی ځکه وای مونږ د دین کار کو دی خرو ټوله ګټه کوي نو مونږ یادی ته مسلې بیانو نو لهدا د مال منګله جایز ده ښا د دلیل دوله وګورئ که نه لږ سورت توبه وګورئ دس وفاره وګورئ لغونه آیت نمبر 34 هلته سوی تا ته الله مخکې نه ویلي وګور ځان ته بچ کړه دې خلکو نه یا ایها الذین آمنوا و ایمان والو ان کثیر من الاحبار یقین ډیر د مولیانو احبار جمع د حبر دی حبر مولا ته وایي و رهبان او ډیر د پیرانو نه رهبان جمع د راهب د راهب وایي پیر ته ای ایمان والا او تاسو ایمان والا من کنه من ته الله وای تنبیه را کوي چې ګور مولیان نه پیران ځانو ساتي ډیر اکثریت نو خو په کې لګی کنه دا نه چې ټول ډیر نو په سلو کې یو کس د سمی نور په کړون د قشانت دي ای ایمان والا او ان کثیر من احبار یقین ډیر د مولیان نه او رهبان ډیر د پیران نه لا اکلون اموال الناس خامخا خوري مالونه د خلکو بالباطل په ناجایز طریقو چرته مدرسې جوړ کړي چاندي را غونډي چرته امامتې نیولې چرته ویزونه دي او چرته کې ختمونه دي پای پیسې ګټي چرته کې د افز
دکان نه جوړ کړی چې ارته د تجوید دکان نه پیسې پر راوړی خلکو وای سدو دوی یو ګناه ده چې خلکو مال نه خوري رامیانو او دوی وای سدو نان سبیل الله او بدی خلق د الله د کتاب نه دل علوم پکار دا ګران دی سبیل الله د الله کتاب نو دارنګ دلته اوس وګورئ بیا ذالک بیانامه دا مال د خلکو چې خوري بیانم په دې وجه باندې چې دی قالوا وای لیس علینا فی الامین سبیل نشته په موږ باندې په مال د امیانو کې څه ګناه کرامي مال به ګرنګه وو ویقولون علی الله الکذب وای په الله باندې دروغ الله کله ویلي چې امی بل تاله جایز دی وهم یعلمون دی پوهېږي چې دروغ وای او دې دانه دوه قسم مولیان ذکر کوي یو هغه مولیان دي چې الله او دوه قسمه مولیان ذکر کوي یو مولیان هغه دي چې هغه یې الله تر وعده پوره کړه امیانو ته قرآن بیان کړ پیسې پرې ونه ګټلې نو هغه متقیان علی باندې الله دوستان دي یو هغه دي چې الله په دین پیسې وګټلې نو الله به دې سره خبر نه کوي په قیامت کې او الله به ته غصه رومبه بلا بشک اشته په مال دامیانو کې ګناه ملاتب دا چا ویلي دا کوم ځای کې دي بلا دا بلا چې په یو جمله راشي یو جمله نافیه وي نو دا مثبته کوي مثبته کوي او چې جمله مثبته وي دا نافیه کوي بلا تو چې نشته ګناه نه بلا بشک اشته ګناه خو من اوفا بعهدی چا چې پوره والی وکړه په وعدې خپلې باندې الله سره کم مولا چې الله سره وعده رختیا کړه پوره کړه یعنی خلکو ته د الله کتاب بیان کړه مفت پیسې وانغستې دامیانو مال یې ونه خوړه وتقا او ځان یې بچ کړه د حرام مال نه نو دا څه دی دا متقی علم فإن الله يحب المتقين فذکر الله بنا کوي د متقیانو سره دا متقی عالم دی د الله دوست اوس هغه ناکاره مولا د هغه درجه ان الذين يشترون بعهد الله بشكا كسان چې غوره کوي په وعدې د الله او په لوزونو خپلو باندې دنیا لګه الله ترې وعده کړو چې ستا کتاب به بیانوم لکه دې صورت کې وګورئ د مولیانو الله وعده اغستې ده آیت نمبر 187 څلورمه سپاره وګورئ وإذا أخذ الله ميثاق الذين ياد کا چغس الله وعد دا کسان او تول کتاب چور کرشه دا کتاب مولیا نه الله وعد اس خپل کتاب کې چې تعالی ما قران در کړی تعالی ما علم در کړی تورات می در کړی زبور می علم در کړی نو لا تبینن للناس خامہ خ بیانوې بد الله کتاب خلق للناس عوام ته بیانې وعده پورا کړ عالم امه ته قران بیان کړ نو دا ٹھیک دی لا تبینن لام ده تاکید ده نون تاکید ثقیله دی خام خواب بیانوی ده اللہ کتاب چاہتا لین ناس لیل علماء نوی عوامو تا بیانوی وضاحت سر تبین وضاحت سر بیانو ولا تکتمونهو انا پتوی ده اللہ کتاب ده عوامو نا فنوزو ورا دورم اغردو ده ده اللہ کتاب رسو شاگان اخبرو نا کتاب اغردو لنو امام عامر شابی رحمت اللہ علیه علوی تابی اغوی کان بین ایدیم یقرؤونه مخدای پروتو لسته به لکه اوسو ما تلاوت کئی نمولیان تازو گر جماعت ورشی تلاوت ہو کئی ولیکن نبدل عمل بی لیکن عمل بکری خو امیانو تینا بیانو اوسو مولا کرت خو کئی حفظ کئی جماعت کنا سپاری وی لیکن عوامو تینا بیانی کمیشن چی دیتا اللہ والا کرو دا پیغمبر دا پیغمبرانو وراثت اگر سو دا اللہ کتاب بیانو اگر بیان نکو وش نو اگر دا اللہ کتاب نو بیانو نو تعبیر پسو که دا خدا دا کتاب پا غردول سا یعنی دا خدا دا کتاب بیزتی اکڑا دا مانا شا ملاتب دا اللہ دا کتاب بیزتی اکڑا دا اللہ دا کتاب بیزتی سا دا چی ملاتب نو بیانی او امید پار دا اللہ دا کتاب بیزتی سا دا چی کینه نو دا اللہ کتاب تا چی امی قرآن تا نکینه دا اللہ دا کتاب بیزتی اکڑا او چی ملا دا اللہ کتاب نو بیانی دا اللہ دا کتاب بیزتی اکڑا پوشای پوسه امیم شا تا غردوله ده امولا هم غردوله ده شپیتو که اولو امیده نموز معنی نورده سور بد نصیبه ده سور ده افسوس خبره ده امولا ده پی جماعت که پلار پا نیکه معنی مولیان دی لیکن چرته او امیده قرآن نده خیلی اگه او غردوله دو غردوله نیچه او ملک ده اللہ کتاب بیزتیو شی اگه ملک بخشی اگه ملک بان با اللہ رحمو که اگه ملک ده با اللہ ترکیور که چریم نه چرو او که دوی چې کاپیران ولې په ترکې دي بای خدای الله دشمنان سره بالله حساب ول تکې
خو ته خو دوست یې، ته خو مسلمان کړی، نو چې ته د خدای بېعزتي کوې، هغه خو کوي ځا خو الله پیدا کړی دی لري، او خو الله ته فتح جهنم ته به ځي. ته خو د جنت دغه که نه، ته خو جنت غواړې، نو چې ته د الله د کتاب بېعزتي کوې، تا له بېعزت پیلاوي چرم قسم په خدای دی چې د خدای د کتاب بېعزتي امی وکړه دله عزت نشته، او د خدای د کتاب چې بېعزتي ملا وکړه هغه له عزت نشته په دنیا کې، ذلیله کېږي به پوه. پنه بدو وارا زورې ما نوګردو دی د الله کتاب رسول شاګانو خپلو نه وشترو بی سمن قلیلا، غوره کړه د الله په کتاب باندې دنیا لګه کوم شي کچ پیسې دی هغه دي، مدرسې به جوړی هغه چاندي راغونډی، جمعات کې خو قرآن چې بیانوي کیسه دي، نو مدرسې ول نه جوړی چې چاندي دي ول ماته دور طالبان دي شا پیسې راغونډه، او دا د دین خلاګان دي دیو پوه شه. خو بی سم مایسترونه نو بد دی هغه چې دی غوره کوي، نو دی رای ان الذین یشترون بعهد الله، یقینا هغه کسان چې غوره کوي په وعدې د الله چې الله ترې وعده کړی و عالم چې زه به د خدای کتاب بیانوم، و ایمان په خپل لوزونو باندې سمن قلیل دنیا لگا قرآن بیان کړ، اولئک لا خلاق لهم فی الاخره، دا کسان چې دي نشته برخه دی له آخرت کې، دی دنیا ګټلې کنه بس، دای که چاته الفاظ خیل دو قرآن پای پیسی اغسطی سب رخبات میلاو شید، که مو دو چاته گره پای پیسی اغسطی دی، نو که دمی پا چاچول پای پیسی اغسطی دی، که امامتی گره پیسی اغسطی دی لبا سب رخش شید. ولا کلمهم الله، خبر با اونو که دیتر الله در رحمت الله تو دور خوصه غذاب خبر خوبه ایم، ولا هم دلیله ما انا با اگر دیتا پا نظر در رحمت پا راز قیامت در غذاب قتل خوبه ایو اتا، ولی دا دا اللہ دوستانو علمانو پیغمبرانو وارسانو، نو اللہ با دیر دست دور کی، ابو جال سر با خبری کو دست را بینه کی واشه. ولا او زکیم انا فاکی دیل دا اخلاق و رضی اللہ انا طول مر بی بلتا لاس دیول دکا هنزل اللہ خوار بی، ولم عذاب علیم او دیل عذاب درناک دیم، ولا تؤمنو او تصدیق مکوی دی چا الا مگر تصدیق و ایمان دا آچا تبیا دین کم کتابی شو ساتو دین بی این اوتا پدیو جا چورک بر کرشی او تر تا در جا مثل ما او تیزو پشاند در کرشی او تر تا در جا. جواب قل ان الهدا او دا اللہ و یقنن هدایت چره هدایت دا اللہ دے یو تیم انشا ورکی دا دا چالی چو خوشی واللہ واتو نریب اللہ دا فراخ علم والا یو مانا دویا مانا. ولا تؤمنوا اتصدق من کوئی دی چا مگر تصدیق کوئی دا چا تبیا دین کوم کی دا بیش استاد دین بی ان یحاجو کوم در ربکم پدی وجہ چ جگڑ بغیر تا تر پدی در اپ ساسو قیامت کی دلیل بربادی سی. نقول ان الفضل بيد الله ويقن غروال فلا ذا لاخر مال والله سیم درجرا کل تکی زبر بنا سیم دلیل جوړم نیسم بایو اتی میشا ورکی دا غروال چالی چو خواه خشی اللہ دے فراح علم والا یختاتو برحمتی خاص که اللہ خپل مربانتی آفوری چالی چو خواه خشی خپل کتاب تکی نی دا خپل کتاب علم والا ورکی اوامیان تا لگیای بیادرتون که دا دا اللہ کار دخوا. واللہ ذو الفضل العظیم اللہ دے خواند فضل لوی ومن اهل الكتاب اباد الكتاب والون مناسو انت امنه كترت امان دارو گردال امینی کے بقنتار پہ خدانا یو لاکھ لس لاکھ روپے وتا کہ شل لاکھ کہ دیو کروڑ وتا کہ یو دی لیک ادا کئی دا روپے تا تا صاف مطالبہ تے چھ گوڑو حوالہ بچے والا رو وا استا ما سچتے والا. ومنهم بعض مولیانا منا توک دے انت امانو بی دینار کتے امان دارو کردے پیو روپائے باندے لیو دی لیک نادا کئی دا روپائے تا تا ساپو مطالبہ اللہ ما دو تالے قائمہ مگر کامیشہ بی پسر دو لانو بیاوی در کی چور پسی لگی دلے مطالبی تی کے رد دو دری سالور پیزو شپا گو دا اب تا لس رد نو بیاوی والا مر تنگ دکلو یادا سور شیر ہوں والا ذالکا دا مال چخری دا خلکو بیانم پدیو جبان چی دی وای لے سال فی الامین سبیل نشتے پا منگ بانے پا مال دا امیانو کسی گونا امیان سوگ دی تاسو یہ کنا ساسو مال وی منگ لجائز ہے دا شیخ را پیدا کا اللہ امیان تی بچ کرو خوچی امین شیخ خلاب کئی زار یان دیر چی دا من خلاب کئی امین زار یان جا امی کام بختا تو خدای غر کرے ستا پلار غر کرے ستا نیکی غر کرے تا لی قرآن داری وینا نو خود غر کرے کنا وی منگو تا نکی ناسو نوالی نکی ناسی دا با تا نکی دا منگ پا زور خلق کنولی
خورال دم شروع که اول را تر یو کس که نه بیا دو شو بیا دری شو په جماعت که ما یو کس تا شروع که پوشه یو امیر سه بو اگه تا می شروع که بیا سوال دو شو بلا دری شو بیا سرور شو پی دو شو شپک شو لش شو شل شو دیر شو سلویق شو دی جماعت که دو کارک بیا ما ختم کرو دا مولا سه با مول نکه ناسه بیا که ناسه بچی بیم که ناسه لکه دوم زار تا پنج پیره بی پا بیٹه که من دو کتان تا شروع کرو شپی خانو زری نجی تا نو بیا دا نواز مولیش سیبرو را آگه اشرف باچا دان تر بیزی را استا بیا شپی خانی جی کم دوستان ابر آستر آتلا نو تقریبا دیر سلوخت کتان تو رسته دا خبره نن پا زرگونو بانی دی خلکا کوارت روڈ تو را الدا تقریبا سلوخت پاندو در خدمو پا کوارت روڈ کی دی که دارنگی پا سربولند پورا که سیٹی تاون که پاڑی پورا که چاڈن خوٹول درسو نده دارنگی دین بهار کالونی ورث کروڑ دا ټول علاقے شیخ آباد گل بہار نمبر ایک دو تین چار دا ټول د زنانو درسونه په بی انتها دي د سړو بی انتها درسونه ملګری خو به په دې ځان کو نه ځایږي دور ډیر شي پوښتنه دا الله کار یختص برحمت ما شاء خاص کر الله په خپل مهربان ته افوري چاله چې خو زما قسم ده که دور خیال وو چې دا بوشي داشن و تر اغلیو شفیق خان دی تمیم تاسو درس کوئی بھی چا سوک رہتو کی ویدن کو بلا شوک دے مردان سوکو گوری منگو کا تلوی منگو ترمیاش دوکی نونی اگر یا بس کیا تھی منگ بس کو دکھا بھی پوئی گو ندرک پا خبر بانے ایک کترہ تا شورو کے مردان بس ہم شورو دو دو کری سڑے ما یہ رت سوکا نو مردان دا تا شورو کا مطلب میدا ہوئی اپتا باتاو کا من شاپی سے لی دل تکو دل تا دن دکانو دا لی باٹ رائی تا دی دکھا کو سامان بیوتا ورکو لباٹرو تا نو شاپیتا اور اس دل تا وہ گرے راغل و لگا لگا کلانو راغل نو آگا قرآن ورد ما دا دے بے کئی خواہ چی اب تا تیر شو نو کسان زیاد شو اگر طول مشرانو شاپیتا نو خواہ لکو اگر اس کے داتے دا دنو موڑو کو دا دا غالو کم رو دا ساد مرو تقریبا نو ما دا خود دا نیشی کرن رو لگا دا تا اس دی ساد تا برن ساد اس خالم نے خود تا دا دا نکی دا بای ہوئی منگ دا دا بکینا نمای ما دا خدای نکین دتا ما دا میاش لگ دور سر کینه ما چې دای پړه کړه قران لگ محبت پیدا شي بیا ته زمزم کلی کدن د بیداری و کور دم ګر سال تک و خپل خپلوانو خیره میاش تیر شو ما اوره دو میاش په دې تر کرور بیا دای اجمل مور په کمړه شو کال سر پاس کال بعد نو بس بیا جوړې پوخره لم ته ما دا بس ته وسه نو بیا دا خدای کارو ما ته پته دوا چې دا بدل تدیر کیږي ما دور خلق به خدای پاک قران سر سمې او قران ته برازي دا خدای کاری اختص برحمت ما شاء خاص کای الله په خپل مهربانتیا او لوی مهربانی د الله سره قران کریم دا لوی مهربانی ده قل بفضل الله وبرحمته وبذلك فليفرحوا وخير مما يجمعون سوره یونس آیت نمبر 58 کې و فضل الله چې قران دی او برحمت برحمت الله چې بیانون کړه قران دی او بذلک فلی ابرهو نو په دې کتاب خوشاله شي په دې کتاب خوشاله شي خوشحالی چې کې په دې وایو کا دا نور مال دولت او ډیګره یو او دې دا دنیا شیر کوي خا کدی پروا ما کوا اصل شی دا دی په دې خو بذلک فلی ابرهو په دې خوشاله شي هو خیر او مجموع دا قران دا علم چې دی دا ډیر غره دی دا غنه چې خلک جمع کوي نو یختص برحمت ایمه یشا خاص کر الله خپل مهربانتیا فورې چاله چې خوښه شي والله ذو الفضل العظیم الله دې خوانه فضل لوی خپل کتاب ته کې نه و من اهل کتاب بعض کتاب والو نه اتوک دي کتا مان دار ګر اغلا پیو خزانه باندې ادا کوي الیک ادا کوي دا خزانه ته الیک اتا تا ستاسو مطالبه و من هم باده دی مولیان آتوگ دی کتیامان دارو گده پی روپای بانده ننی آده آده که تا آتا ستاپ و مطالبه ولی الا ما دون تاله قائبا مگر که همیشه وی تا پسرده دا بانده اولان ذالکا دا چی تا نمال اخری ولی پا دی وجه بانده بیان نم پا دی وجه دی وای لی ساله نا پی لومین نیشت پا هم بانده پا خوراک دا مال دامیانو که سبیلون سا ملامتی ها سگونا وای قول نو وای په الله باندې درو چې الله موږ لجایز کړی دي و مې عالم دوی پوهیږي درو وای بلا به شک اشته ګناه د امیان په مال کې
ومن اوفا بعادي چاج پوروالو که پوادي خپل باندې الله سره دا الله کتاب بیان کو وتقا زانو ساتر پردي مال نه نو دا متقي عليم ده فإن الله يحب المتقين فتغنى الله منه كيد متقيان ترى دا الله دوش إن الذين يشترون يقين آكسا چغرقي بعاد الله فوادي دا الله اپا لوزو نخ پلوان دنیا لگا اللو ذکر اللہ سر چتا کتاب بیانو وعده کردی و اللہ تی وعده آقستی و اگه پورا نکر امیان تی قرآن بیان نکر نو اولائی که العنم اللہ و ایما این لذی اشترون بیاد اللہ بیشک آقاستان چی غرقی پوادی دا اللہ و ایمانی پخ پلوزو من دنیا لگا نو اولائی که داخل که لا خلاق لهم نیشه دیل برخه پا آخرت که ولا کلمم الله خبر بده که دیتر الله خبر در رحمت ولا انظر الیهم انا بگور دیتا پا نظر در رحمت پر از قیامت ولا ازدکیم انا فاکی دیل در اخلاق را دیلونا ولا هم عذاب را لیم او دیل عذاب درناک